سلامونه. د دې ونی مهم اقتصادي مسائل له متحده عربی اماراتو سره د دریو هوایی ډګرونو د مدیریت او تخنیکي چارو سمبالولو تړون لاسلیک شو. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر یا اوچا د لومړنیو خوراکي توکو د بایو او د خلکو اقتصادي وضعیت په تړاو راپور خپور کړ. بلخ کې د نورو کلونو په پرتله د تازه میوو حاصلات زیات شوي. او په پای کې د بانک نوټونو د خرابیدو په تړاو لنډه مرکه لرو. ښه راغلاست. زه هیواد مل یم او تاسې د بازار خپرونه ګورئ. له متحده عربي اماراتو سره د دریو هوایي ډګرونو د چارو د سمبالښت او مدیریت قرارداد لاسلیک شو. کابل، کندهار او هرات هغه لوی او نړیوال هوایي ډګرونه دي چې د مدیریت چارې به یې له دې وروسته د اماراتو یوه کمپنی سمبالوي. مسؤلین وایي په دې سره به نړیوالو الوتنو ته زمینه برابره شي او افغانستان ته به ترې په پراخه پیمانه عاید راځي. د څو میاشتو پرله پسې ناستو او خبرو وروسته اسلامي امارات همدا اونۍ د کابل، هرات او کندهار هوایي ډګرونو د تنظیم او تخنیکي چارو سمبالولو لپاره د متحده عربي اماراتو له ګګ کمپنۍ سره قرارداد لاسلیک کړ. د قرارداد له مخې به یا د کمپنۍ د کابل، هرات او کندهار هوایي ډګرونو تخنیکي چارې سمبالوي او مسافرو ته د ښو سهولتونو برابرولو لپاره به د یادو هوایي ډګرونو چارې مدیریت کوي. اقتصادي مرستیال صاحب خبرو کې یادونه وکړه چې د افغانستان اقتصاد ته به هم دا ډیره ګټه وکړي. نو رښتیا هم دا ګټه کوي. کله چې دلته ایرلاینونه راځي، دلته که مسافرو ربط و آمد ډیریږي، دا هم یو ګټه ده. دلته که په هوایي ډګرونو کې برخاست نشست تیاری کوي، دلته د دوی سه چې کوم عاید لاسته راځي، دا هم ګټه کوي. نو طبیعي ده چې دلته تجاران ربط و آمد به ډیر کړي او د تجارانو د راتګ سره به دلته سرمایه ګذاري هغه ورته آمد زړه ښه کړي چې وی کړي. نو دا هغه برخه ده چې د اقتصادي لحاظه د افغانستان په ګټه ده. د ګګ کمپنی یو بین المللي مشهوره کمپنی ده چې په نورو میدانونو کې هم په خپله امارات متحده عربي کې دغه خدمات ترسره کوي. دوی د ډیرو کلونو په دې هکله تجربه لري، متخصص خلق لري او علمي او فنی تجهیزات او وسایل ټول ورسره موجود دي. انشاءالله د دې قرارداد په امضا سره به ټولو مهمې بین المللي هوایی کمپنیانې به دا جرأت وکړي او دا توانمندي به پیدا کړي چې افغانستان ته د مسؤونه پروازونو د ترسره کولو په خاطر خپل ټولې الوتنې د سره پیل کړي. دغه رسنیز کانفرنس ته د رئیس الوزراء اقتصادي مرستیال هم وینا لرله او په خبرې چې غواړي له نړۍ سره په هره برخه کې ښې اړیکې ولري. د هر چا سره نیک تعلقات او نیکې رابطې غواړو او د دوی سمو خواهش دا دی چې د افغانستان د دې مظلوم ملت په خاطر خپلې پانګونې او خپلې سرمایه ګذاري په افغانستان کې وکړي او ښه په امن په ډاډ کې باید وکړي، ځکه که موږ اوس وګورو الحمدلله په افغانستان کې په سل کې اتیا امن و امنیت تأمین دی. د متحده عربی اماراتو څخه راغلی پلاوی بیا هیله وښوده چې د دغه هوایي ډګرونو په قرارداد سره به نړیوالې الوتنې پیل او سوداګرو مسافرو ته سهولتونه برابر شي. خوشحاله یم چې نن په یو داسې قرارداد کې ګډون کوم چې له کابله خلکو ته سهولت رامنځته شي. په دې کار سره به افغانستان ته نړیوالې الوتنې پیل شي، نړیوال هوایي شرکتونه به زړه ښه کړي چې دلته پروازونه ولري او همداراز به خلک په ښه ډول تګ راتګ وکړي. د اسلامي امارت له حاکمیت وروسته د هیواد پنځو هوایي ډګرونو په اړه له قطر، ترکیه او متحده عربي اماراتو سره خبرې روانې وي، خو کابل له متحده عربي اماراتو سره نهایي قرارداد لاسلیک کړ. د غراز له قطر او ترکیه سره هم خبرې روانې دي او وبه لیدل شي چې کومې پایلې ته رسیږي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر یا اوچا په افغانستان کې د اقتصادي وضعیت او د خوراکي توکو د بایو په تړاو راپور خپور کړی دی. په راپور کې ویل شوي چې په بازار کې خوراکي توکو ته تقاضا زیاته شوې، خو بازار بیا د خوراکي توکو له کمښت سره مخ دی. په دغه اونیز راپور کې دا هم ویل شوي چې ولې افغانۍ د ډالرو پر وړاندې خپل ارزښت بایلي.
او چې افغانستان کې د خوراکي او غیر خوراکي توکو د نرخونو اړتیا او د لومړنۍ توکو ته د خلکو لاسرسي په اړه ونیز راپور خپور کړی دی. راپور کې راغلی چې د افغانستان بازارونه د خوراکي توکو له کمښت سره مخ دي. تقاضا زیاته شوې او برعکس د توکو نرخونه لوړ شوي دي. بغلان، سمنګان او هلمند هغه ولایتونه یاد شوي چې بازارونه یې د توکو له کمښت سره مخ دي. افغانۍ په دې اونۍ کې د امریکایي ډالرو پر وړاندې 1 سلن ارزښت له لاسه ورکړی. چین 7.6 څخه 9.5 ته پورته شوی. افغانستان لا هم د څښلو پاکو اوبو له سختو ننګونو سره مخ دی او په بانکونو او بازارونو کې د پیسو کمښت د توکو راکړه ورکړه محدوده کړې ده. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر یا اوچا د عامو افغانانو اقتصادي وضعیت په تړاو ویلي، په داسې حال کې چې د افغانانو اقتصاد تر بل هر وخت زیات کمزوری شوی، په بازارونو کې د توکو نرخونه لوړ شوي دي. د غنمو، وړو، وریژو او غوړو په شمول د لومړیو خوراکي توکو په قیمتونو کې د تیرې اونۍ په پرتله له 2 تر 3 سلنه لوړوالی راغلی، چې لامل یې په بازارونو کې د توکو کموالی، د تقاضا زیاتوالی او کورنیو اثارو د ارزښت کښته کیدل دي. اوکراین کې جګړه او افغانستان کې وروستي کشمکشونه هغه نور لاملونه دي چې د تیر کال په پرتله یې د هیواد پر بازارونو اغیز کړی او افغانان یې له ګڼ شمېر ستونزو سره مخ کړي دي. د خلکو اقتصاد کمزوری شوی، د اوزګارتیا کچه لوړه شوې او د توکو نرخونه ورځ تر بلې د لوړېدو په حال کې دي. د کندهار په دامان ولسوالۍ کې یوې میرمنې د لاسي او نورو توکو د تولید مرکز جوړ کړی دی. په دغه مرکز کې لسګونه بېوزلې میرمنې کار کوي او د خپلو کورنیو اړتیاوې پوره کوي. د مرکز مشره وایي چې د دغو توکو دپاره دې ورته بازار موندنه وشي. رازی خپلواک د کندهار د دامان ولسوالۍ د ناکیل د کلي اوسیدونکي ده. هغې 6 کاله وړاندې په خپل کور کې د میرمنو د لاسي صنایعو د تولید مرکز جوړ کړی. میرمن رازی خپلواک وایي د سلګونو زرو افغانیو شخصي پانګونې پر مټ یې دغه مرکز جوړ کړی، چې اوس پکې 10 بېوزله میرمنې په 2 وختونو کې د خامک مرۍ اوبدلو، کندهاري غاړو ګنډلو، ګلدوزۍ او خیاطۍ برخو کې زده کړې او کار کوي. 6 کاله کېږي چې دلی خپل کار ته فعالیت ورکړی دی. زما سره 10 خوندې کار کوي، په مختلفو بخشونو کې کار کوي یا په مختلفو وختونو کې. د کار ډول مې دی مردوزی کار دی، خامکدوزی کار دی، د باغ کار دی، لاسي کارونه دي، افغاني کالي دي، خیاطي دي. مختلفو بخشو کې موږ کار کوو په مختلفو وختونو کې. د لاسي توکو د تولید د دغه مرکز کلیوالي کارکوونکي میرمنې هم وایي چې د مرکز په پرانیستل کېدو سره یې کار موندلې او کورنۍ له فقر ژغورل شوي دي. د لاسي توکو په تولید بوختې میرمنې د خپلو تولیداتو لپاره د بازار موندنې تر څنګ د مرستندوی بنسټونو څخه د ملاتړ غوښتنه کوي. موږ ته خپل د لاس مزدوري راکوي، خو بیا مشکلات نه پال کېږي. بیا ما د فقر او د بل د یو چایو د یو لګیت د یو برې کار راتر کوي. موږ ګزاره خو سخته ده. اوس بیخي پخوا به هم دا غاړې جوړولې، شرکتو ته مړلې، هغه یې لا اوس نرخونه لوېدلي چې اوس کار نه کوي، نه خرڅېږي، نه دغه کېږي. خپله مایي به مېړه دي، اصابي دي، چې دماغ یې کار نه کوي. بس خپل د کور دغه خرچه خپل کور دګر خپل په لاس کوم. دې خور سره اخته یو دغونه خور یو څه کومک موږ سره کوي چې موږ دا کار ورته کوو. موږ خپل د لاس ګټه مې ده، سړی چې مې دي مایي به دي. د همت په نوم د میرمنو د لاسي توکو د دغه تولیدي شرکت تولیدات د هیواد د کورنیو مارکیټونو تر څنګ یو شمېر نورو بهرنیو هیوادونو ته هم لیږدول شوي دي. خو مشره یې وایي د کمزوري اقتصاد له امله خپل کار ته پراختیا نشي ورکولی. په مختلفو بخشو کې کومکونو ته اړتیا لرو. مثلا اولنۍ مرستې ته دا اړتیا لرو چې یعنې موږ دغه خپل شرکت چې دی یو څه نور هم غټ کړو یا پراخه کړو چې نورې خوندې هم کار سره وکړي. او بل په مالي برخه شته ضرورت لرو، نغدي پیسو ته ضرورت لرو، یعنې خامو موادو ته ضرورت لرو، ځکه که دا شان یې موږ سره کومک وسي یعنې تر دې هم شاګردان ډېر روزلی سو. د کندهاریو میرمنو په لاس جوړې شوې غاړي او افغاني کالي د هیواد په کچه ځانګړی شهرت لري، خو د اقتصادي ناتوانۍ له امله د پخوا په شان بازار نه لري. د برېښنا په برخه کې وروستیو پارچاویو او ستونزو د نورو ګڼو ننګونو سربیره صنعت هم سقوط ته نږدې کړی دی. هغه خلک چې تعداد یې سلګونو او زرګونو ته رسیږي او په فابریکو کې به یې کار کوه، اوس په کور ناست دي. په ننګرهار کې صنعت له دې اړخه سخت زیانمن شوی او مسؤلین اندېښنه لري که وضعیت همداسې دوام وکړي، ژر ده چې د کورنیو تولیداتو بازار دې بهرني توکي ونیسي.
دا د ننګرهار صنعتي پارک دی چیرته چې څه موده مخکې لسګونه فابریکې فعاله وي. خو له تېر یوې نیمې میاشتې را په دې خوا د برېښنا د پارچاویو له امله ټولو فابریکو کې کارونه په ټپه ولاړ دي. د کارخونو مسؤلین د برېښنا په برخه کې د شته ستونزو د حل غوښتنه کوي او په خبره یې که یا د ستونزه حل نه شي اړ دي چې خپله پانګه نورو هیوادونو ته یوسي. ډېرې غټې کارخانې په صنعتي پارک کې جوړ شوي دي او ټول یوازنی عمده عامل د برق نشتوالی عمل دی، ځکه برق نشته دی ټول کارخانې په پیل حال په ټپه باندې ولاړ دي. که چېرې د برق را نه شي نو کېده ټولې کارخانې به د سکوت زمخ شي او بسار زه به خراب شي. تن همدا ده چې موږ ته برق پوره شي او پوره برق را شي، راته په خپل ټیم را شي. دا زموږ داسې فابریکې دي چې مطلب دوله ساعته کې یو ساعت برق نه وي، زموږ درې ساعته کار خرابیږي، یو ساعت چې نه وي د برق ستونزه حل نه شي نو صنعتکاران دلته هیواد کې نه پاتې کیږي. هر یو سړی کوشش کوي چې خارج ته ووځي. ژوندی مثال موږ او تاسو لرو، دا تیرو ورځو کې ایران اعلان ورباندې وکړ چې 40 نفره هغه صنعتکاران چې هغه د یو ملک په سطح وه هغوی ورته خپل تابعیت ورکړي. په یادو فابریکو کې وړاندې سلګونو خلکو ته د کار زمینه برابره وه، خو اوس دا شمیر ډیر زیات راټیټ شوی دی او پاتې کسان هم ډیر کله بیکاره وي. علمی چې تخمینا 2.5 نفر کار میکرد او از نبودن برق علمی مشکل با مردم علمی جا چې شدام اگی دا خانه شتین او کس با طرف ایران، کس طرف دیگه مملکته، کس دا او غرق شد، کس دا یک رقم، کس دیگه رقم، اما اگی مردم نفقدار است. سادی ستونز لعمال دی برکون لواجه پوش دا کرخانه تلل شوی دی نو پسرگون خلق پا کورونو کناز دی پوش بیروزگاری لعمال هر کس پسی پوش کور اور پغار دی پوش نفقه دی پارا اگو حسی که چی با هر تلل شد. د صنعتکارانو د خونی مسولین وایشته حکومت د صنعت ته پام وکړي او د برېښنا ستونزه چې اوس د کارخونو د تړلو په ګواښ بدله شوې باید حل شي. په شته برق باید فکر وشي چې څنګه کولای شو چې موږ صنعتکارانو ته برق ورکو، فابریکدارانو ته برق ورکو. موږ دا هم کولای شو ورته ویلی شو چې مطلب کوم برق چې اوس کمبود دی موږ ته نیم د ورځې راکړي، نیم د شپې راکړي. موږ به څه فابریکداران د صنعې اتاق په رهبرۍ کې به موږ فیصله داسې ورسره وکړو چې څه فابریکې به د شپې کار وکړي، څه به د ورځې کار وکړي چې مشکل حل شي، فابریکې چې په کار پیل وکړي او تولید وشي. ځکه دلته استاسو بهتره ګورئ چې اقلن په افغانستان کې که سروې د لحاظه وګورئ موږ تقریبا په بعضو شیانو کې موږ 100% خودکفایي، بعضو شیانو کې 40% خودکفایي، بعضو کې 60-70% پورې موږ خودکفایي. نو دا په تمن په نرخونو تاثیر کوي چې مال نه وي، تولید نه وي، په نرخونو تاثیر کوي. په مارکیټ کې نرخونه قیمتونه جګیږي د اجناسو. نو دې دپاره باید چارواکي، د دولت مشران، د اسلامي امارات مشران باید دې ته غټه توجه وکړي چې څنګه وشي صنعتکارانو مشکل حل. صنعتي پارک ته غځېدلې لارې خرابې دي چې د صنعتکارانو د سرخوږي لامل شوي دي. اخوا د صنعت او سوداګرۍ ریاست مسؤلین وایي چې د برېښنا په تړاوي خبرې روانې دي او ژر به د صنعتي پارک د برق ستونزه حل کړي. د برق په مسله کې مشکل شته، خو د مشکل د حل لپاره مقامات چې دي هم په کوشش کې دي. دلته موږ د برق ریاست سره ناسته کړې، هغو ته هم د دغې صنعتکارانو مشکل وړاندې کړی او ورته هم ویلې دي. هغو وعده راکړې ده چې انشاءالله په دغه کار باندې دغه روان دي او د دې نتیجه ښه راوځي. زموږ د صنعت او تجارت محترم منصب صاحب راغلی و دلته، دا ټول صنعتکاران او تجاران راوغوښته، د نږدې دو سره خبره وکړه او دې د حل لپاره یې پوره ډاډ ورکړ. ټینګار دا دی که په افغانستان کې د صنعتکارانو ستونزې حل شي نو دا به د دې لامل شي چې د نړۍ نور پانګوال هم په افغانستان کې پانګونې ته زړه ښه کړي. د بلخ د کرنې او مالدارۍ ریاست وایي چې د نورو کلونو په پرتله یې د تازه میوو حاصلات زیات دي. مسؤلین وایي سږ کال د نورو کلونو څخه او یا سلنه د تازه میوو حاصلات زیات دي. باغداران هم د حاصلاتو زیاتوالي ته خوښ دي او له حکومت غواړي چې په دغه برخه کې ورته بازار موندنه وکړي. زیاتر میوې ما خو اول خو مرکز کابل میره، بعد از کابل میره یک طرف پاکستان، به طرف ازبکستان، به طرف های دیگر نمیره. این پاکستان کم کم میره، خورا میتون مشکلاتی راست چند روز شده که بازارش بند است. دیگر مارکت های داخلی هست دیگر. حال کاروبار قدر نیست، جوانات رجوع کرده طرف خارج میرن. اگر اینجا یک بازار صحیح باشه، کاروبار دولت پیدا کنه، کار زیادتر باشه، جوانان هیچ وقت نمیره از وطن بیرون. بیرتر اگر زو، مکسر اپات شید. اوس هم د اقتصادي چارو لشنون کې طارق فرهادي سره د افغانیو د بانک نوټونو د کمښت او زړښت په تړاو
خبرې کوو. فرهادی صاحب سلام، ډیره زیاته مننه. په وروستیو کې د افغانیو د بانک نوټونو له زړښت شکایت دی چې په راکړه ورکړه کې ستونزې ایجاد کړي دي. فکر کوئ چې دا به راکړه ورکړې ته په یو جدي ګواښ او ننګونه بدل شي؟ سلامونه تاسو ته او درنو لیدونکو ته. درباره بانک نوت های مندرس، یعنی بانک نوت هایی که بسیار کهنه شدن و باید از جریان اقتصاد خارج شوند، بانک مرکزی افغانستان در سال آخر حکومت غنی در حقیقت پول تازه را سفارش داده بود در پولند، اما ای که رسیده بود ایره هم هنوز در چرخش نگذاشت و حکومت سابق در یک امر فساد بانکنوت های سابقه را دوباره به بازار فروخت. بانکنوت هایی که باید که حریق می شد، اونا باید حریق می شدن و عوضش بانکنوت تازه به کار می افتاد. اینا بانکنوت تازه اگر داشتن سفارش داده بودن، ای را نکردن و بانکنوت هایی که باید حریق می شدن اینا را دوباره فروختن سر صرافا در مارکت و از محاسبه که همراه IMF یا صندوق وجهی بین المللی داشتن ای خارج بود و پول از این در جیب های شخصی هم رفت. در نتیجه در بازار تنها نوت بسیار کهنه از دو سه سال به این طرف در چرخش است و وقتی که حکومت نو آمد، چون که زیر تعزیرات است، او بانک نوت هایی که در پولند سفارش شدن اونا در پولند ماندن و پولندیا او را روان کرده نمیتونن به افغانستان. د افغانیو د نو بانک نوتونو د چاپ برخلیک څه ده؟ آله، در افغانستان بانک نوت تازه وجود نداره و خود افغانستان هم بانک نوت چاپ نمیکنه، پس باید است که یک راه حل دیپلماتیک پیدا شود که پولندیا همو پولی که چاپ شده ایره روان کنن. اجازه امریکا با کار است. امریکا میخواست که ای کار کنه، ملاقات های در راه بود بین هیئت امریکایی از وزارت مالیشان و آقای متقی در ماه حمل، در امو وقتی که مکاتب دوشیزگان باز نشد، امریکا ای ملاقات ها را فسخ کرد یا کنسل کرد و بالاخره تقریبا حال دو سه ماه است که ما یعنی در این مشکل مواجه هستیم. اگر این پولی که در پولند چاپ شده بود او باید کابل می رسید که بانک مرکزی می تانست که تقسیم کنه و پول مندرس جمع کنه. پس حال دوباره مذاکرات کم کم شروع شده برای از اینکه چطور شود که یک اجازه نامه پیدا شود که پولندیا پولی که چاپ شده او را روان کنه. د هیواد په ځینو ولایتونو کې افغانۍ په ډیره سخته بازار ته ننوته. اوس چې پیسې زړې وي، بانک نوټونه زاړه وي، راکړه ورکړه پرې ستونزمنه وي، په داسې وخت کې فکر نه کوئ چې ډیر ژر به پاکستانی کلدارو او ایراني تومنو ته ځای پرېږدي؟ خو دیگر مشکل ما ای است که افغانستان یک کشور عمدتا وارد کننده است، صادراتش کم است و شما اگر یک تاجر پاکستانی باشین و تاجر افغانی شما را به افغانی پولتان بده، او افغانی در خارج افغانستان به دردتان نمیخوره. چی کنین امرایش؟ افغانی در خارج افغانستان مارکت نداره و چون که او تاجر پاکستانی چیزی از افغانستان چندان وارد نمیکنه یا کم وارد میکنه، او افغانی را پس نمیتونه که استفاده کنه که از افغانستان چیز بخره به افغانی. به او خاطر است که در مناطق سرحدی که تجارت است، کسانی که داد و ستد دارن با تاجران افغانی ترجیح میتن که پول کلدار یا پول ریال یا تومان ایرانی استفاده شوه و که بتانند که با هم دیگر داد و ستد ادامه بتن، به خاطر که اونا اگر پول افغانی را قبول کنند در مقابل صادرات خود به افغانستان، او افغانی به دردشان نمیخوره. این یک مشکل دوم است. اما در خود افغانستان استفاده پول خارجی برای داد و ستد هم ممنوع است. پس این سرازی باید که زیادتر تعمق شوه، کار شوه تا
در گذشته دلار استفاده می شد. که یو زل بیا د افغانۍ پر ځای باندې نورې کرنسی کاریږي، اغیز به څه وي؟ افغانستان بسیار مهم است که پول خود داشته باشه و پول کدام مملکت دیگه در افغانستان رایج نشه. یعنی کرنسی پاکستان در افغانستان رایج نشه. یک تشریح اقتصادی از این است که شما ببینید که از وقتی که مشکلات سیاسی در پاکستان شروع شد امرای حکومت عمران خان، خود کلدار افت کرد از 150 به دلار، این گپش به 190 چند به دلار افت کرد. ببینید اگر افغانستان هم درش یک کرنسی خارجی باشه، در واقعاتی که در یک کشور مجاور میشه در مابین افغانستان هم اقتصاد خساره مند میشه. پس هر کشور باید است که پول خود داشته باشه و مدیریت پول خود داشته باشه و اقتصاد خود قوی داشته باشه و با همسایه خود بتانه که تبادله کنه، اما همسایه هم پولش قبول کنه. د پیسو کمخت، د بانک نوټونو د کمخت او د پیسو د زړښت د ستونزې د حل لنډمهال او اوږدمهاله تګلاره څه کیدای شي؟ در کوتا مدت باید است که امریکا به زودی یک اجازه نامه استثنایی از تعذیراتی که روی بانک مرکزی است به افغانستان بده که پولندیا بتانند که پول روان کنند، پول تازه را برای که در مارکت تقسیم شود عوض پول مانده است. یک، در دراز مدت باید روابط افغانستان خوب شود با دنیا و افغانستان به رسمیت شناخته شود تا ایست که بانک مرکزی بتانه که پول تازه چاپ کنه، چرا که او پول خو غنی چاپ کرده بود که در وجه مانده، پول تازه چاپ کنه و بانک مرکزی بتانه که اقتصاد پولی را به دست بگیره و حتی وقتی که کمک خارجی میایه به بانک بین‌المللی افغان نره و بانک مرکزی بره، چرا فعلا این کمک خارجی از رای یک بانک شخصی که بانک بین‌المللی افغان است تیر میشه، AIB، به خاطر تعذیرات این باید ختم شوه و به بانک مرکزی بره. بانک مرکزی بتانه که خودش پول چاپ کنه، سیاست پولی خود داشته باشه و اقتصاد افغانستان بهتر شوه و حالت به حالت عادی برگرده. برای این لازم است که افغانستان به رسمیت شناخته شود و با باقی دنیا روابط دیپلماتیک رسمی داشته باشد. فرهادی صاحب ډیره زیاته مننه، کور مو آباد. درنو لیدونکو د بازار د خبرونه هم دومره و تر بیا د خدای په امان. لیدلو مو مننه.